دا ایمان روړل د دوی یو ځان ته یو لوی ازمایش او امتحان، خصوصا په داسې حالاتو کې چې ایمان روړي خپل خاندان ولا در سره تعلق ختمي، ایمان روړي په ګرم او شګو کې د سملي په سینه باندې د تکاڼي یګدي، ایمان روړي په سکروټو باندې د سملي اسمات، ایمان روړي په وجود باندې درته میخونه ټک وهي، چې ایمان روړي په دیګونو کې د پخۍ او خټکۍ دی تختیدار باندې ځوړندۍ، چې ایمان روړي بچی در نه وژني، ایمان روړي مال در نه غصب کیږي. د دغه غزوه بدر او دغه شانتی په نورو غزواتو کې په جنگونو کې د رحمت دو عالم صلی الله علیه وسلم په معیت کې جهاد کون کی مجاهدین د اسلام چې هغوی ته صحابه کرام ویل شي، دا هغوی څلور طبقات ذکر کړی دی. اگرچه د ټولو په باره کې د قرآن کریم دا فیصله ده وَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى، دا ټول جنتیان دي، ټول سره د جنت وعده ده، خو بیا په هغوی کې تفضیل دی، فضیلت دی، ځینو ته په ځینو باندې زیات فضیلت دی، د ځینو قربانۍ ډېرې دي. الله رب کائنات بعض په هغوی کې د ډېرو قربانو دپاره قبول کړی دی. د هغه قربانو په مناسبت سره د هغوی فضایل دي. والسابقون الاولون من المهاجرین والانصار والذین اتبعوهم باحسان. په دې صورت کې یې تفصیل را روان دي، سابقون، اولون، مهاجرین او انصار، د دوی فضیلت د نورو رستو راتلونکو صحابه کرامو په نسبت زیات. بهر حال څلور طبقات قرآن کریم ذکر کوي. یو هغه طبقه چې ایمان یې وروړو او هجرت یې وکړو او جهاد یې وکړو، او دویم هغه طبقه چې انصار دي، دغه مهاجرینو امداد یې وکړو، معاونت ورسره وکړو، همدردي ورسره وکړه، خپل د خلی نوړې ورسره نیمې کړي، خپل کورونه ورسره تقسیم کړي، خپل جایدادونه ورسره تقسیم کو. دغه انصار صحابه لومبي طبقه مهاجرین او دویمه طبقه انصار، او دریم هغه طبقه چې هغوی ایمان وروړو په مکه مکرمه کې، خو مدینه منورې ته هغوی د مجبورۍ د وجه نه هجرت ونکړو، په مکه مکرمه کې پاتې شو. او څلورم هغه طبقه ده چې هغه د هجرت نه بعد رستو مسلمانان شو، رستو اسلام وروړو. نو په دې څلور واړو طبقو کې بالترتیب د دوی فضایل دي. نو الله تبارک وتعالی په دې آیتونو مبارکو کې دا غوي ځان لا فضایل ذکر کوي، ځان لا احکام ذکر کوي. ان الذين امنوا بشکا کسان چې ایمان وروړو، وهاجروا او هجرت وکړو، وجاهدوا او جهاد وکړو، باموالهم وانفسهم، پخپل مالونو سره او پخپل ځانونو سره، فی سبیل الله د الله په لار کې. والذین او هغه خلکو چې آووا پناه ورکړه دوی ته، ونصروا او امداد وکړو، اولئک هم دا خلق دی بعضهم چې ځینې د دوی نه اولیاء بعض، رښتینې دوستان د ځینو دی، وارثان د ځینو دی. والذین آمنوا او هغه کسان چې ایمان یې وروړو، ولم یهاجروا او هجرت یې ونه کړو، ما لکم نشته د تاسو له من ولایتهم د دوی د وراثت نه، من شیء اسیز، حتی یهاجروا تر دې چې دوی هجرت وکړي. وان استنصروکم او کچری دوی مدد وغواړي د تاسو نه، فی الدین د دین په باره کې، فعلیکم النصر نو تاسو باندې لازم دی مدد کول د دوی، الا علی قوم مگر په هغه قوم چې
بینکم و بینهم چې ستاسو په منځ کې او د هغوی په منځ کې میثاق معاهده وي والله او الله جل شانه بما تعملون هغه څه چې تاسو کوئ بصیر ګوري والذین کفروا کسان چې کفر کړی دی بعضهم ځینې د دوی نه اولیاء او وارثان دي بعض د ځینو الا تفعلوه کچې تاسو داسې ونه کړئ تکون نو وي به فی الارض پس مکه کې تکون نو وي به فتنه فی الارض پس مکه کې وفساد کبیر او فساد ډېر لوی ان الذين آمنوا وهاجروا دې ځنه ترتیب سره هغه صحابه کرام ذکر کوي فضایل داوی ذکر کوي کوم خلکو چې ایمان وروړو او هجرت وکړو او جهاد وکړو د خپل مالونو په ذریعہ او د خپل نفسونو په ذریعہ دا یو طبقه ده او دویم والذین آووا ونصروا خلق چې پناه ورکړو دوی ته امداد وکړو دا مهاجرین او انصار دا د صحابه کرامو هغه وړومبي جماعت دي چې الله رب العالمین د دوی تعریف بیانوي دغه مهاجرینو او د انصارو د قربانۍ د برکته د اسلام پیغام دنیا کونی کونی ته ورسېدو لہذا الله تبارک وتعالی د دې ترتیب سره د دې فضایل ذکر کړی دی ترتیب سره د دې مقام ذکر کړی دی وړومبي هغه خلک دي چې آمنو ایمان وروړو وهاجروا او هجرت وکړو دا ایمان وروړل د دوی یو ځان ته یو لوی ازمایش او امتحان خصوصا په داسې حالاتو کې چې ایمان وروړي خپل خاندان ولا در سره تعلق ختمي ایمان وروړي په ګرم او شګو کې د سملې په سینه باندې د تکاڼي یګدي ایمان وروړي پس کروټو باندې د سملې اسمات ایمان وروړي په وجود باندې درته میخونه ټک وهي چې ایمان وروړي په دېګونو کې د پخۍ او خټکۍ دی تختیدار باندې ځوړندۍ چې ایمان وروړي بچی در نه وژني ایمان وروړي مال در نه غصب کیږي ایمان وروړي کور جایداد هر څه ضبط کیږي ایمان وروړي په هر ځای کې د پکانو باندې ولي خپل خپلوان در سره تعلق ختمي در سره سوشل بایکاټ کوي ایمان وروړل خپل مرګ ته چې دعوت ورکول دي په داسې وخت کې ایمان وروړل نو لہذا ان الذين آمنوا وهاجروا ایمان وروړلو نه بعد د دې خبرې نوبت راغی چې وهاجروا هجرت وکړي خپل کور خپل اولاد خپل عزیز او اقارب خپل کاروبار هر څه به پرېږدي او د الله د رسول په محبت کې به هر څه پرېږدي د شپې به ځان وباسي تنها نو دا یو ډېر عجیبه مرحله وه الله رب کائنات د نبی علیه الصلاۃ والسلام د هغه نبوي تربیت په نتیجه کې پیغمبري صحبت په نتیجه کې صحابه کرامو ته دا مرحله اسانه کړه چې خپل هر څه پرېښودو او هجرت وکړو نو داسې معمولی خبره چې کله انسان یو تصور وکړي 20 کاله 30 کاله 50 کاله 80 کاله یو ژوند تیر کړي یو ځای کې ځان له یو مقام جوړ کړي یو مرتبه جوړ کړي یو کاروبار برابر کړي او بیا حکم وشي چې به دا هر څه پرېږده او هجرت وکړه نو دا مشکله مرحله وي خو صحابه کرامو مثال قایم نو لہذا لومبي مقام الله تبارک وتعالی فرمایل چې آمنو ایمان وروړو وهاجروا او هجرت وکړو صرف په هجرت باندې اکتفا نه کو بلکې وجاهدوا جهاد وکړو د الله دین د سربلندۍ لپاره د الله دشمنانو سره وجنګیدل خپل سرونه قربان کړل باموالهم وانفسهم خپل مالونو ذریعہ د خپل نفسونو په ذریعہ باندې مالی مولګو ځاني مولګو فی سبیل الله خالص د الله په لار کې هغه کې څه دنیوي غرض او مقصد نو دا وړومبي مرتبه مهاجرین صحابه دي والذین آووا ونصروا دویم هغه طبقه ده چې کوم د دوی معاون وګرځېدو مددگار وګرځېدو اولئک بعضهم اولیاء بعض الله تبارک وتعالی فرمایي دوی د رښتینې د یو بل دوستان دي د یو بل وارثان دي نبی علیہ الصلوۃ والسلام په دوی کې مواخات او مولات تعلق قائم کړو چې کوم مهاجرین راغلو دی یو کس یو انصار صحابي ته حواله کړو او داسې ترتیب سره حواله کړو چې دا د یو بل د تمام ضرورتو په خیال ساتلو تر دې پورې چې د یو بل وارثان وو چې یو وفات شو بل به دغه وارث دي ته موالات او دغه شانتي
د دوی هغه تعلق چې د مهاجرینو او د انصار په منځ کې نبی صلی الله علیه وسلم قائم کړو. رب کائنات د دې فضیلت بیان فرمایل. او دریم هغه طبقه والذین آمنوا ولم یهاجروا، ایمان وروړو او هجرت نشو کولی، څه مجبورې د وجه نه، څه اعذارو د وجه نه هغوی په مکه مکرمه کې پاتې شو. اگر چې ظاهري طور باندې هغوی هجرت نه وکړي، خو الله تبارک وتعالی فرمایي چې ستا د هغوی ولایت او د هغوی څه میراث، د هغوی ذمهداري په تاسو باندې نشته حتی یهاجروا، تر دې چې دوی هجرت وکړي. خو بیا هم به تاسو د هغوی امداد به کوئ، فعلیکم النصر، د هغوی امداد به کوئ تاسو د هغوی باوجود. او دغه شانتي یو طبقه هغه دی چې هغوی د هجرت نه بعد ایمان وروړو. دا څلور طبقې الله رب العالمین فرمایي چې دا ټول هغه خلق دی چې کم قابل تقلید دی، د مسلمانانو دپاره د ایمان معیار دی، مسلمانانو دپاره د ایمان مثال دی، او قیامت پورې راتلونکي د یو مسلمان دپاره کامیابي په دې کې دی چې هغه د نبی علیه الصلاۃ والسلام دغه تربیته خلکو سره عقیدت، محبت، احترام، مینه، د هغوی اتباع، د هغوی نقش قدم باندې چې رواني، دنیا کې به هم کامیابي، آخرت کې به هم کامیابي. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم برحمتك يا